د ملاریا ناروغي یو موسمي ناروغي ده. بدبختانه شي اکثریت د اوړ د موسم پر اتک سره د هواد په ګرمسیر سیمو کې واقعیت زیاتیږي. په تیر 2023 کال کې په لومړی شپږ میاشتو کې لموک سره نږدې 15,000 مثبت واقعیات وو. البته سږ کال 2024 کال په لومړی شپږ میاشت کې لموک سره نږدې 50,000 مثبت واقعیات دي. د ارقام ښایي چې نږدې 9% تیر کال په نسبت باندې ملاریا واقعیات زیات شوي دي. البته دې لپاره چې وقایوي تدابیر عملي شي، په 2022 کال کې په ګرمسیر سیمو کې موږ نږدې 2,000,000 ماشلوم یا پشخانی و ویشلی. ایدی تر سنگ معامو پو هاوی هم تر سرکڑی در تیر کال هم موگ نگدی 15,000,000 ماشلومی و ویشلی دیل پارا چی ملاریا روغی چی مخنیوی وشی. پروختی مراکزو که لیل الهام نسبت مخی تای ملاریا در مل شتون لری و حقا سیمی چی حل تا ارتیاری دل کیگی دی وقت چی مخی حل تا دی اوری موسم را تک چی خوران دی دی در مل و حل تا دی سپلای بهیر تر سر شوی دا. دی ملاریا ناروغی ایراز و علایم در لودون کو نگدی دری لکا ویا زر ناروغان مراجعه کردی. البته پا دغا طولو کی 50,000 مثبت واقعات ول شغا دی تشخیص چی خوروست د لمکس رقم شریک شوی دی. په 2023 کال کې موږ په ټول هیواد کې نږدې 1,416 د ډینګي ناروغي مثبت پیښې درلودې. البته بدبختانه چې دوه تنه هیوادوالو مو دغه ناروغي له کبله خپل ژوند له لاسه ورکړی وو. البته لمکس سره سږ کال په ټول هیواد کې په تیرو شپږو میاشتو کې 1,000 د ډینګي ناروغي مثبت واقعات دي. تر اوسه خوشبختانه چې کومه د مړینې واقعه نه لرو. د افغانستان اسلامي امارت د عامې روغتیا وزارت د دې لپاره چې د ډینګي او ملاریا ناروغۍ څخه مخنیوی وشي، په وروستیو کې موږ په ګرمسیرو سیمو کې د پشخانو د ویش لړۍ هم درلودلې. د تر څنګه مو ځینې د عامه پوهاوي سیمینارونه او د کنفرانسونه دایر کړل. د دې لپاره چې موږ وکولای شو د ډینګ او د ملاریا ناروغۍ څخه مخنیوی وکړو، د هغه ناروغانو لپاره چې هغوی د درملنې لپاره اړتیا وي، موږ په انتاني شفاخانو کې، همداسې په انتاني وارډونو کې، په ولایتي او حوزوي روغتونونو کې د هغوی لپاره خدمات لرو. البته د کوم ناروغانو چې مراجعه کړې، د ټولو لپاره روغتي خدمات وړاندې شوي دي.